د سوادنیوز ډاٹ کام مینوالو څنګه چې پته ده تاسو ته د خیبر نه زمونږ رونه چې راغلي دي دلته خپل جشن مناوي او په ګڼ شمېر سره دلته چې دی اوس مو ناستی دا مهال په کالام کې موجود یم چې تاسو پته زما سره په خوا کې سینیټر تاج محمد خان اپریدی صاحب موجود دی مونږ به د هغو سره خبرې اترې کوو سینیټر صاحب لاول تاسو ته د سوادنیوز ډاٹ کام په شیشه باندې هرکلی وایم سواد ته په خیر اغلی سب فیلنگز دے دونا خلق و امین سنا سے شکریہ مونگا کلام ٹور دے مونگا علاقے خلق راغلی پتے کے اتنا سے خلق کم شتے چاہا فرسٹ ٹائم کلام تا سواد موقع تا ملاو شوا دیر خوشحالہ دی تصویر میوزک پروگرام ہم نے پاکے کے مخین جو ہے کئی آگا دیر مطمئن دی او آگا دیر زیاد دی سیر تفینا بالکل دیر مطمئن دی سواد مطمئن دی سواد را مطمئن دی زمون قبائل مشالا امن اسی کے نر بخبل وطن کے اللہ پاک تے زمون استاس را ملک آباد اور امن سلر دی سنیٹر سے پلا زمون دا سواد نیوز ڈاٹ کام ویورز چی دی کتون کی چی دی آغا مسافر ہو دی سعودی امریکا انگلینڈ کینیڈا باقی چی کی دی آغو تا دی دیزن سب پیغام ورکوئی زیر آغو ٹول دا پیغام دستا سا پزیر آور کون چی ما شاید دا ملک خاص کر سواد کے امن دے و سکون دے و دا ملک دستا سو و دا ملک بما دعا بند قائم دا ایم دے ملک دا ملک دا خدا داد نا تب دا ایلالا رو چی کم سواد دا خدا پا کم حسن ورکر شوی دا آغای تحفظ حفاظت دا اگر سی آغا تحفظ دا اگر شی و آغا چی کم دا رڈون خراب دے کم ماحول حالات خراب دے بدے لگا کہ دے انفرسٹرکچر پر والا مانے دار جوڑ کر شی دے ونم چھ دنیا دے ٹول سیمنا پاکستان دا اس وقت خر گرازی او دا علاقہ و گوری او دا قدرتی علاقہ دا خلق دا دیر زیاد مکمل ہے کہ قدرتی خواہش سنگ ہے خواہش ہے مسلمی خواہش نہ ہے زمان گستا سا علاقہ سینیٹر صاحب دا سواد نیوز ڈاٹ کام پر شیشہ باندھے تاسو خلق انہیں پختنوں تخصوصاً سب پیغام ورکو باہر دنیا کے امن اور خوشحالی چکم باہر خلق کو امید لے لوں گا ٹی وی قائم رہیں گے